دی او د وطن خاورې خدمتونه یې په شان دي او راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي ګلداد صاحب وایي چې په مونږه باندې ګران دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او سعدالله خان پکې ښکاره دی او خلک یې ټول په ننداره دی یا خلک یې ټول په ننداره دی او د رورولۍ په ټول پوره دی او د ګوجرو ګړی کلي پې ودان دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او سعدالله خان پکې ښکاره دی خلک یې ټول په ننداره دی یا خلک یې ټول په ننداره دی د رورولۍ په ټول پوره دی او ټول د ګوجرو ګړی کلي پې ودان دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان یا د بخت سردار ځان انداز دی هره خبره کې راز دی هره خبره کې راز دی د دنګو غرونو د سرباز دی او د وطن خاورې خدمتونه یې په شان دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او محمد عابد د ثوابی دی او ښکلی تصویر د زندګۍ دی محمد عابد د ثوابی دی ښکلی تصویر د زندګۍ دی یا ښکلی تصویر د زندګۍ دی عادت سم د بادشاهۍ دی او دا مېلمانه ښایسته ښایسته دیارلس کسان دي ډېر ښه دا مېلمانه د واصف خان دي ګلداد صاحب وایي چې په مونږه باندې ګران دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او هم نیاز باچا هم زبیر خانه او خلیل احمد په دغه شانه هم نیاز باچا هم زبیر خانه خلیل احمد په دغه شانه او خلیل احمد په دغه شانه ابرار وکیل ډېر مهربانه او د رورولۍ قیسې ښکاره د رشید خان دي راغلي مونږ له او دا مېلمانه د واصف خان دي هم نیاز باچا هم زبیر خانه خلیل احمد په دغه شانه او خلیل احمد په دغه شانه ابرار وکیل ډېر مهربانه او د رورولۍ قیسې ښکاره د رشید خان دي راغلي مونږ له او دا مېلمانه د واصف خان دي او امان الله د اسمان مرد شمس الوهاب زمون نظر دی او شمس الوهاب زمون نظر دی کفایت شاه ډېر بختور دی او څوک ګلاب دی او څوک ګلونه د ریحان دي ډېر ښه ډېر مېلمانه د واصف خان دي امان الله د اسمان مرد شمس الوهاب زمون نظر دی او شمس الوهاب زمون نظر دی کفایت شاه ډېر بختور دی نو څوک ګلاب دی څوک ګلونه د ریحان دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او ګلداد صاحب وایي چې په مونږه باندې ګران دي راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او کفایت شاته خیال پکار دی او د ناقراره زړه قرار دی او د ناقراره زړه قرار دی دا ښکلی ګل د نو بهار دی او د سترګو تور زمونږ د دغې قیصر خان دي او راغلي مونږ ډېر ښه ډېر ښه مېلمانه د واصف خان دي او کفایت شاته خیال پکار دی د ناقراره زړه قرار دی او د ناقراره زړه قرار دی او دا ښکلی ګل د نو بهار دی او د سترګو تور زمونږ د رور د قیصر خان دي او راغلي مونږ له دا مېلمانه د واصف خان دي او هم قیصر خان دلته راغلی خوا کې مناس دی غلی غلی هم قیصر خان دلته راغلی خوا کې مناس دی غلی غلی
خوا کې مناس دی غلې غلې عرفان کاکا دې څومره ښکلی او ابرار علي وکیل تڼۍ د چا په شان دي او دا میلمانه د واصف خان دي او ګلداد صاحب وایي چې په مونږه باندې ګران دي راغلي مونږ له او دا میلمانه د واصف خان دي او دوست محمد خان دې هم فرمانه اشفاق بېشانه ښکلی ځوان او اشفاق بېشانه ښکلی ځوان مشتاق ته ګوره په هر آن او دوی په خندا دي او چې په څنګ د عاطف خان دي راغلي مونږ له او دا میلمانه د واصف خان دي. دا څو شعرونه د میلمنو په درناوي کې تاسو ټولو ته د ډالۍ خو اوسه زمونږ په دې محفل کې یو داسې شازلمی خوږ ژبې ملګری د چا خبرې مزهداري خو د چا د قلم لیکل مزهداري دا کوم ملګري نه چې به اوس مونږ کلام اورو نو د ده شاعري لا د تماشو ده او ځواني لا د تماشو ده سړی حیران شي کله هم چې موقع یو د دې ملګري نه غزل کلام که چېرته نور کلم مونږ اورېدلی دی یا یې ته اوس واورو تاسو به حیران شئ سړی داسې د خیال په زانګو کې وله ټالۍ ورکړي او داسې چې د ګوتې نه یې ونیسي نو څه ډېر لرې لرې بوځي دغه د دوی هغه کمال دی د لیک هغه کمال دی چې مونږ به ترې خوندونه هم لرو کوم ملګري چې لرې دي او د دوی غږ اوري هغوی به هم ترې خوندونه والي مونږ په دې زیړي مازدیګر تاسو ته مخاطب یو پښتنه خاوره ده اټک ته نږدې یو اوس هم اجرې آبادې دي که د رباب او د دوکړۍ نه ډېر نفرت نه کوو د دې خلکو امره زمونږ په حجرو کې اوس هم چېرته په خړه ګوتۍ کې رباب یو میخته اویزان وي په خوا کې به ورسره موسله اویزان دی زمونږ ځوانان اوس هم په پکول کې یا په پټکي کې کله کله د کشمالو غونچک اوس هم زمونږ ګودرونو کې کله کله منګې مات شي او د کودرو هغه اواز تر لرې لرې لاړ شي مونږ غواړو چې دا لمحې دا ګودرونه دا حجرې دا چینارونه دا د مرغو چغار دا د ابادي هم په دغه خیال زمونږ رور ګلداد صاحب دا خیالولي ملګري را یوځای کوي مونږ لږ لږ د ځانځانۍ د دې چپو نه را لرې وځو دا د بدنیتۍ دا سیلاب چې دی نو د دې نه ځان را ډډې کوو دا د تنګ نظرۍ د توپان چې کومې مونږ له سترګې ړندې کړي مونږ د اخلاص په منګلو د اخلاص په ورغو خپل دا د سترګو ګاټې صفا کړو داسې را یوځای شو یو بل واورو د غږ نه به هم مزې والو د اواز نه به هم مزې والو او زړه پورې ملګری را سره دی ډاکټر سید نیاز باچا راهی صاحب ډاکټر سید نیاز باچا راهی صاحب که چېرته په یو کور کې اوسي خو د ډېرو ښایسته ښایسته زړونو کې اوسي د خوږې ژبې په زور یې په ډېرو زړونو کې ځان له ځای کړی زه ستاسو او د هغه د خوږې شاعرۍ تر منځه دیوال نه جوړېږم ډاکټر سید نیاز باچا راهی صاحب ارشاد وای جوای आवाज راځي وای تاسو وای आवाज راځي مو بس ټیک دی منظر د ټي وي چینل د مدبس صاحب د سید قیوم نکنات صاحب چې په ډېر ښه د تشبیهاتو نه ډکې پښتنې خبرې چې مونږ هم حیران کړو د یو جهان مننه او د دې طبیعت صاحب دی ډېره مننه چې په دې لنډ تنګ وخت کې دا سمدستي مشاعره جوړه کړه او مونږ د نیکنام صاحب نه ډېر ښکلي شعرونه واورېدل د غزل یو څو اشعار به تاسو ته ډالۍ کړم زما د غزل یو څو اشعار دي ستا نه به کېږي خو زما نه پابندي نه کېږي ستا نه به کېږي خو زما نه پابندي نه کېږي
زړګي مانه د بندیانو بندګي نه ډېر ښه ډېر ښه ښکلی هغې مغرور شنا لبیا می په مینت مبودا مغرور شنا لبیا می په مینت مبودا د هغه رحم نور په ما شان لیونی نه ډېر ښه ډېر ښه مانه د بندیانو بندګي نه کېږي ډېر ښه ډېر ښه د مخبر جلی می د غم اوخکرا ونړولی د مخبر جلی می د غم اوخکرا ونړولی د دریاب مخې ته علم آبادي نه کېږي صحیح ده یمانه د بندیانو بندګي نه کېږي چې غلطه ساده ساته غله وایي منصف ربا چې غلطه ساده ساته غله وایي منصف ربا دغې دنیا کې د مخلصو زندګي چې غلطه ساده ساته غله وایي منصف ربا چې غلطه ساده ساته غله وایي منصف ربا دغې دنیا کې د مخلصو زندګي نه کېږي زړګي یمانه د بندیانو بندګي نه کېږي د ژوند په لاره چې د مینې او مسافر لوټ کوي د ژوند په لاره چې د مینې مسافر لوټ کوي د غلچکو سرې زما مړي ژوندي نه کېږي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه بندیانو بندګي نه کېږي زړګي خلک داسې وایي چې د بل شو اشنا زړګي خلک داسې وایي چې د بل شو اشنا زما ګمان پرې والله اوسم د پردي نه کېږي یمانه د بندیانو بندګي نه کېږي نیازه په چا چې نازېدمه هغه بې نیازه شلو نیازه په چا چې نازېدمه هغه بې نیازه شلو اوس د رقیب سرې زما ځکه سیالي نه کېږي یمانه د بندیانو بندګي نه کېږي ډېر زبردست مونږ که داسې په کږو لارو روان یو په هر وخت کې به په ځان باندې تاوان یو یو بل وجنو د یو څو پیسو دپاره وایه څومره په دې وخت کې سادهګان یو که دا حال وي نه مو کور او نه مو ګور شته که خواران یو که خلال که نوابان یو چې په خپله سو نیکان نشو نیکنامه وایه څنګه د نیکې ورځې په ارمان یو او ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یمه ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یمه ته که شې صبر اشنا زه د صبرېدو نه یم ته که هر څو بدل شوې زه د تا ته به ځان ښه ښکارېده چې لار دې بېله کړله تا ته به ځان ښه ښکارېده چې لار دې بېله کړله ما ته ځان بد ښکارېده لار د بېلېدو نه یمه ما ته ځان بد ښکارېده لار د بېلېدو نه یمه ته که شې صبر اشنا زه د صبرېدو نه یمه ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یمه هسې مې خرڅله د دې وخت په مصر مه ګرځوه هسې مې خرڅله د دې وخت په مصر مه ګرځوه ته که مې خرڅ غواړې خو زه د خرڅېدو هسې مې خرڅله د دې وخت په مصر مه ګرځوه
هسې مې خرڅله د دې وخت په مصر مه ګرځوه ته که مې خرڅ غواړې خو زه د خرڅېدو نه یم ته که شې صبر اشنا زه د صبرېدو نه یم ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یم د ځوان یقین او پوخ همت په زور به ورسما د ځوان یقین او پوخ همت په زور به ورسما او ډېر که کوونکي یم د ملا د نېغېدو نه یم ډېر که کوونکي یم د ملا د نېغېدو نه یم ته که شې صبر اشنا زه د صبرېدو نه یم ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یم او که راځې راشه خدا یو خبره یاد وساته که راځې راشه خدا یو خبره یاد وساته چا نه تپوس وکړه استاد پېژندو نه یم چا نه تپوس وکړه استاد پېژندو نه یم او تا که زه خاورې کړم خو ته که ما سره زر نه کړلې تا که زه خاورې کړم خو ته که ما سره زر نه کړلې بیا به نیک نام نه یم شاعر به د پښتو تا که زه خاورې کړم خو ته که ما سره زر نه کړلې تا که زه خاورې کړم خو ته که ما سره زر نه کړلې بیا به نیک نام نه یم شاعر به د پښتو نه یم ته که شې صبر اشنا زه د صبرېدو نه یم ته که هر څو بدل شوې زه د بدلېدو نه یم